خبر شاملو چې یوټیلیټی سٹورز باندې روجې مبارک میاش لپاره د مې دوه منیټې نه په 19 خوراکي سیزونو سبسټي ورکي کوم کې چې وړو غوړی مشروبات تور چای او نور شامل دي روجیز برګي او مبارک میاش لپاره د یوټیلیټی سٹورز کارپوریشن لخوا د رمضان پیکیج لاندې با په 19 خوراکي سیزونو سبسټي ورکول شي د یوټیلیټی سٹورز کارپوریشن لخوا جاری شوی اعلان تر مخه د وړو په قیمت کې 100 روپے کیلو چینو 50 روپے کیلو پغړو 50 روپے کیلو او په خوراکي تیلو 40 روپے کیلو سبسټي ورکول شي اعلان تر مخه د چنې په دالو 60 روپے کیلو او مونګ دالو 50 روپے په دال ماش 10 روپے پښتنه چنه 50 روپے د پکوړو وړو یعنی بیسن 60 روپے کیلو د دوی 10 روپے او په باسمتی او لګټو ورجو با 15 روپے کیلو سبسټي ورکول شي د سره د مشروباتو په یو نیم لیټر بوتل 15 روپے او 800 ملي لیټر بوتل باندې 10 روپے سبسټي ورکول شي د سره د تور چای 50 روپے کیلو او د پې په قیمت کې با 15 روپے لیټر سبسټي ورکړي کیږي د پېکیج لاندې با د یوټیلیټی سٹورز لخوا په هر قسمه مصالحو هم 10% سبسټي ورکړي کیږي